السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا میریلند ریاست کې ما د واشنگتن ډی سی نه نږدې لس میله پاسه لکه او د های وی 95 د خبره های وی د هولند دلته کې کوم د دې علاقې ته څنګه مې تاسو په نورو ویډیوګانو کې هم ویلي دي چې دا وړوکی افغانستان دی وړوکی افغانستان د ځکه ویل کې دلته زیاتره کم پورنه یا کم فیملیز یا فیمیل یا خاندانونه پاتې کیږي نو هغه د افغانستان سره تعلق ساتي ستانګزه شفیق ستانګزه سبا مخامخ ولر دي ستانګزه السلام علیکم څنګه حال ته خیر خیر خیته او څه پوزیشن درو جماعت درو جماعت درو جدا روجی اخیره روجی دی مطلب دا روجی دی نن هم لخر او ختم نیولای د افطار پارٹی ها بس دوستان هم را ټوکړی دی پښتون هم را ټوکړی دی امریکینا ها تاسو ته تش دعوه در کې تشریف راوړی دی تاسو لا راتګنه ارکلای کو خدای مراول هر وخت راځي ډیره مننه ډیره مننه تاسو باندې موږ کمیونټي وګورې موږ افغانان وګورې چې ټول په محبت پر رو ولی ډیره ډیره مینناکه فضا کې به ان شاء الله نن نن روزماته وګورې او دا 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 زې کوم دا موږ جمعه دا جمعه دا جمعه چا جوړ کړی دا تاسو موږ خپل افغانانو نو وخت موږ خپل نه دې جمعه نو وګورې موږ دا جمعه جوړ کړی دا بس دا یو اپارټمان هم کرانی ولې ما شاء الله بس هاذا خانه اعظم مسجد بس ان شاء الله دا به یو ځینې مسجد دی افغانانو یې صرف افغانان درن کې صرف افغانان درن کې دا جو په امریکا کې دا اولنې یا افغانانو سره دا چې دوی خپل ټول مطلب دا دی او دا په کرایه غستی دی دا موږ په کرایه غوښته دا موږ خپل کرایه ورکو کو چې مثلا چالو یې په جوس کو رايو د میا سره خپل کومه هغه پیسې را جمع کوي هغه په شریکه باندې ورکوي او دغه شانته کرایه او دا نور مصارف چې د مسجد کو ماغه دې کمیونټي راځي چې دا نه لړ شي تاسو څنګه ځې نور خبرې ترې هم کو او څنګه ځې دې وی چې دا جمعه چې کوم دوی ځان له خپل باندې دا فلیټ دا اپارټمنټ دی په کرایه باندې غستره د نکسان ناس دي سوشي بوکي ورما خام بانګو موي او دلته کې چې کوم نن اخیره روجي دي بس روجني مپاتره هغه نه پاتې کوم نن تاسو مونږ دن ورزو او بیا نور اوس بازان هم شروع کی مونږه د نړیوال جمعات د ټول کسان ناستي اول خو د جمعات په څنګه چې تاسو شبیک ستان اگزې سه بویل چې دا یو اپارټمنټ ته یا یو فلیټ ته او په دې کې دی اکثر رايو چې کیږي په شریکه باندې وي چې دلته کې مونږ او د څو خپل عبادتونه کوي اول خو ته جمعات خیمه د نن تلې شم کنه اسي اول خو د جمعات وي نه تاسو دې کې ګوره مسلې دلته یعنی مازونه دلته مخوار دي پکې پکې هم لګېدلې له خیره سره اسي بغيږي نه ورګه بانګ وي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه اللهم إنا نعفو ونحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين لنا إماما ونورا اللهم أنت اللهم أنت اللهم أنت يا حي يا قيوم يا حي يا سليم يا ذا الجلال نو دلته کې څنګه چې تاسو ته مو ویل د قران مجید ختمه مو شوې ده په روزه کې چې کوم ختمونه کیږي په جمعتونو کې یا نو ختمه مو شوې ده او ورسره چې کوم د وسو شی بو کې به د ماخامې بانګ یا اذان یا چې کوم نه به مو وی نورانی کاری دا نه او دا هغه ریلونه دي او سره خلک را روانون دي د وسو شی بو کې بانګوي نو چې بانګوي تاسو هم بانګوره زبم بانګوره ما
او خلکو سره مې لوشي دا یو اپارټمنټ دی یو فلیټ دی د دې په کرایه غسته خو ته کورنۍ ډېره زیات دي د دې لپاره نږدې جمعات جوړول لپاره د دې جمعات جوړ کړل نو زه بهر ورسم نورې خبرې ترې کوچو سپانګو یا ځانو شي بیا نورې خبرې یو خبره بل ویډیو تر اخیری پورې وګوره نن د ختم په خوشاله کې د قران مجید د ختم په خوشاله کې دلته دوی چې کم دی نو ګوره د روزه ماتې پروګرام هم کړی اخیری روزي دی نو کې دي چې دا ویډیو تاسو په داسې وخت باندې ګورئ چې روزي یا تیری شوي یا بس اخیری روزي یا سبا اختري یا نن اختري خو ما تاسو ته د قران مجید دی الله اکبر نه قران مجید دونه دی او سپاری دی او دغه شانتي رو رو خلک را روان دي اوس کنه نو تاسو یې دلته کې جاني مازونه خواره کړی دا دوی وی چې د دې په کرای باندې غسره دلته څنګه چې ما وخت ته پوسو کنه مې دا دې کرای به سمري تقریبا دی وی چې دیا له سوده یو بیډروم کور کرایا دا او څنګه مې چې تاسو ته په نورو ویډیو غانو کې خودلی هم دي چې دلته کې ډېر ویل وی جمعهونه دي د دې ځنه تقریبا یو 2 میله فاصله کې ډېر وی جمعات ته چې سره مدرسه دا غي صرف چې کم دین او دا کې چې کم طالب علمان سبق وي یا دینی زده کړې کوي او سره چې کم دین سکولونه ته نه اغي د پاره شپږ بیلډینګ تقریبا نږدې شپږ بیلډینګ اغي جوړ کړی چې پای کې هغه ماشومان پاسټلو کې یا په بورډینګ کې پاتې کیږي دا دوی دا دلته چې کم جمعات ته تاسو مانن راوستي دا جمعات دلته کې د افغانانو دلته کې ځان له خپل خرچه باندې یا کور د اپارټمنټ د پلیټ په کرایه باندې نیولې ده او وی چې کم دین په دې کې خپل منځ او داس کې یو د شانتي واړه پکې راځي استاد سره جمعات استاد سره سبق وي اوس باندې ویل کی او دا ول خو چې کم دین اذان اذان سره چې کم دین د ځان له پروجماتي بندوبست هم کوي دګیا دي شیزونه راغوخت دي او سره کوي دګیا دي پروجماتي بندوبست هم روان دي وسره بار بار زوخت تاسو ته خیمه اوس کسان رو رو غنی یو دعا هم روانه ده تلاوتونه هم روان دي دا قرآن مجید ختم دی کنه مجید ختم دی استاد تنو ختم سره دی اوس دعایا دعا وسوله د 20 اورس اوس جمعه منځ آسان ته خلک انتظار دی ختم شمه مثلا اوس یا د تلمنس کې لازمن څه نو اورس ته عمل کری د ختم خاطر باندې دی اورس ته من مستیا باندې ولا ده صحیح او دا یو تن کړه کدا کمیونټی په شریک باندې کړه عموما نه کمیونټی اصلا دا من مستیا یو کس کړي ده او نور ختم ختم عمومي په شریک باندې شو په شریک باندې کړي دی چې هر چا خپل سی او یو سفر راخسته یو یو سی پارا ویل ده خاصه صحیح دا ری په او صحیح ده سمه ده سره الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن
نومس جمع ودري ما خام مستا زبا منزو کما لمانزنا پاس پچه کم نینو بیا که خیری تاسو بوزم یو بل زیتا همه والتا که تاسو زمی لاو ما ده طول ده دیچی کم ده سنگ جی تاسو تا احمد مفتون سی بوشی پیستان زی سی بوشی نم دوی وی چی در رجماتی پر اگرامیم کرده کنه وسرا نو اس موسکی گی ما خام بام روی لشا و تاسو ویڈیو تر اخیر پوریو گر تاسو پک دیر سوی نا طول پختانه دی افغانان دی و سو کشپگ میاشتی مخی سو کال مخی سو دو کال مخی سو دری کال مخی دلتا ملکی تر اخیر دی نو بانگو شو زانو شو اس یو بل سر وقت کی اصل کی ملمانه دی پکی بار نچ کی ملمانه را غری نو یو بل سر هم ملاوی گی تاسو ویڈیو گوره اسلام علیکم اسلام علیکم څنګه حال ها ملمانه پکی را غری نو ملمانه یو بل سر هم ملاوی نو ما خاموس ما خاموس چه کم دینو بس خوش شو بو کی شروع کی دانو به کی را دا یا لک کوم مز شروع کې د نړیوال دي ځنی ملګری وسرو جماعت ای او اکی مخکې راغلی ته په اول ځل راغلی ها دلته زه ډېر درې څلور ځل راغلی ښه درې څلور ځل راغلی خلاص نیو ته ځل راغلم دوه غان ته راغلم ما دی وسو پیری راغلی اوس سکونه برابر یماله پکې یو کس ماله پکې زه پرې دی دا به ستې یو درې کما تاسو یو کسره وسمه تلیفون ته دی پلی تاسو محمد رسول الله قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة اللهم اكبر اللهم اكبر نو زبا هم نیتو تڑاما منز بو کم من لپس بتا سر روینا ما بیا بنور خبری کو ٹول را سر مل پاتش اللہ د فرض کېدل وروسته اوس تاسو وینئ یو دوه درې درې صفه دلته کې دي او دغه شانتې درې درې نیم صفه کسان دلته کې ولاړ دي دومره کمیونټي ده او ماشاءالله ورته وایي ښه نظر نه شي که نه چې داسې نه چې الله دې نه کړي چې نظر نه شي که نه اوس ماښام اوس کې اوس نو اوس زما خپل سنت وکړم بیا به هغې نه پس چې کم دی نو پروس خوب شو بیا هغې نه پس نورې خبرې کوو تاسو مول نه کوي مول نه کوي ها سورا کاتي ما هم سورا کاتي پنځرا کاتي ته کوم سره بلز ملوشي مو وکنه ته کوم سره بلز ملوشي وکنه په جمعات کې ته له ټول کلمې هم درځي کنه چا نه ذکر چا ته خو دي کلمې ته چا خو دي ته ته چا خو دي سبق ته مونږ بار کې ته چا خو مونږ ته چا خو دي کلمې پلار وته خو دي دي تپوس تاسو تپوس نه ته وکما ها تاسو تو وای چې ما تو وای دی خو راشه بابا سره دې ودرګه پلار سره دې ودرګه کلمه ورو ورو راغله تی کلمه تیرا کا لا اله الا الله محمد رسول الله واه دیمه کلمه بنیادونه د اسلام ښه صحیح ده او مونږ دی وکړو کنه دا ملګری دی بند دی ملګری دی ښه ملګری دی صحیح او ته ماته خپل نوم ووایه ستا نوم څه دی نوم دې څه دی صفت الله صفت الله ماشاء الله نه صفت الله نوم دې صحیح زلبې سړی او سکول ته ځي سیم جو کم سند کې کم گریڈ کې یو اول کې ها صحیح زلبې سړی ښه
نو احمد اوس د منځ نه پسته پروګرام دی اوس نو جمعه اوس دوه اوس ولا اوس نو څو اوس نو خوړو د وخت نور به خوړو او کنه ټول خو کوم نه خبره چې ماته سلامونه راځي راځي وعليكم السلام راځي راځي پلیز څنګه ده ولته سلام علیکم پوښتنه زبس دا وړه تاسو څنګه ته خیر خیر ته زوم پیجن خو موږ ما ملګرو تقبل نو واخله کنه زمانوم جهاد ګل نه او د کابل ولایت څخه ما او د مرلند کې اوسېږم مرلند کې او د کمیونټي کې پاتې کې کابل جنرال او د کمیونټي کې اره کمیونټي کې ما زو کمیونټي کې وګرځې ما وړه نه مولې تاسو راځه تاسو راځه او خاسته سا خو ورځه نو زه فکر کوم چې امام صاحب د پاره چې کوم دا امام صاحب رو جماعت زه فکر کوم دا رو جماعت دلته مجبور کې ټول کلیوال نه چې خو هغه د څوک کوي نو ختم کړی ګران دا نو ختم کوو راځه راځه چې ختم کړو ها او زه دی وی چې احمد صاحب مو ویل چې ستانک زسه پور کې چې کوم نه نو پاکستان زسه برام کې شپه کې فکس ستانک زسه برام کې تاسو وګورئ کا هم دیو کا مزدیو کو ڈی ڈی پرے اوکے دلہ پختون ورزی دغه چل نو سره که بس ادا خبره ټول پختون ورزی کنه اوس بار بار بوزو څنګه څنګه چې کری وطن کې مور پلاران اکثر بچو ته چې کم نه نو پیزار نو واچی د مانزه نه پس جمعه نه پس دغه کیسه السلام علیکم السلام علیکم څنګه ښه روز جوړ راځه راځه جوړ راځه خسته سره بوتان واچو ما بوتان چې کم نه پاکستان نه راغلی دي پاکستان نه له چاره لګری راځه که تو دیګه ہے نا نو اوس بدا سه لور شو او ستانک زه سه بوچیا خوارازی اشاره وکړلې نو تاسو دغه زه خیمه روانم بیا بل زه روانم یو بل ختم لهم روانم ما هم ته خیمه خو په دلته کې صرف یو لس منټ نورې ساره گما روزه هم ما تکړه له خیره سره وړه سخت گیما ټول وبوس کلمه له وبم نه دیسکې راشه که تو دیګه ہے نا ما ته یو نیو بوتل غو یو وبوس کا نو راځي ورزو دا ګور دي ځان له جمعات په خپل راغله کړل په خپل پیسو باندې لکه په خپل پیسو مطلب دا دی چې جیم نه پیسې چې چندې چې دا ګوره غنه ګونه دا ما خام دی او زیاتره چې کم نه نو نن مطلب دا یو اپارټمنټ دا یو فلیټ دی یو کمرې هغه کې دي ځان له بندوبست کړی تیار هم شو ا دا خبره لکه د کلی وطن په شانتي پکې پښوګان هم ګرځي هغه پښو ته وګوره ښه دا وینه دا پښو چې کومه ده نو دا دغه ته خزلې سره ګرځي دا د خزلې ډبې دی دا وګوره ښه دا کوم ډبې چې پراتو د پښو چې ولا خاله رااله دا د خزلې ډبې دی ډیران دې کې دنه یو کې ریسایکلینګ دی هغه سامانونه چې دوباره لکه کباړیانو باندې خرسي هغه دې ریسایکل کړي دوباره نور شیزونه ته جوړي او دیم د خزلې لپاره بیا ټرک راشي دا ټرک چې کم نه اوسي او دې نه دلته دې خزل نه دلته غرونه جوړي دا یو ځای کېږي هلته کې چې کم نه نو هغه نه دینه غرونه جوړي زه به تاسو یو غر ته بوزم هغه غر به تاسو پتا اوسه اې د پاسه ګاډي مستن سبا ګرځي ټرکونه په ګرځي نه پاسه سړک هم په جوړ شي هغه ټول د دې ټریش نه یا د دې خزلې نه جوړ شوی دی څنګه ځې سپورټ تر روان یو وختي خو دا خبره چې د دې کې ماته سره یو ویډیو بلم جوړ کړم ما شومان سره بم ملاوه خمه خو اوس سانګ زیسه کوټ راوځو ټول نه رستو پاتې شوم نه او پس یو بوتل وبسکو یو ګلاس شربت سکو نو بیا د دې نه وزم او تاسو سره د سانګ زیسه په کوټ تر تورون دا ټول چې کم نه د سانګ زیسه بوچ قرآن مجید ختم شوی دی او کې دې چې دا ویډیو تاسو کم نه نو یا روزه تیر شي یا روزه کې ګوره نه دې ته پکې ګوره پکې نور کامونه پاتې کیږي راشه بوم باکس وساله نه نو نور خلکوم پاکستان نور جبو خلکوم پاکستان سره پښتانه پکې نه دي خو افغانان پکې زیات دي پښتانه پکې زیات دي تقریبا د نوینه زیاتې کورنۍ بللې کیږي چې دلته پاتې کی په یو کورنۍ کې غوتا وسه پتر ماشاالله مو خو دا خبرو چې پنځه شپږ بچي هم ویل خیره کنه دا یو یو تنه نو دا شانته کیسی وی نو او یو ریفیوجی او زیاتره چې کوم کډوال یا یعنی ما ته خو ایا نو په دالاب په خلی راتللم نه دی په کار خو سو ویب کډوال هغه کډوال لکه افغانستان نشي کوم خلک وروته زیاتره چې امریکای ته راوستل شو پکې نو هغه دې کې ویل کیږي غیدا سی په یو یو ځکه پاتې کول کی او دې ځکه ډیر په خوانه چې کم دینو د خلک دلته کې پاتې کی ځکه چې څنګه چې مفتون صاحب راتوي احمد مفتون صاحب چې وزارت لسم کې دې نه ما کډه کړه دا اوس ګوره په تیلې راغسته الګه سړي دې چی شي دې سره روجي دې سره ها تاسو چی شي دې کمپیوټر دې او تاسو چی شي دې دا سر هیڅ نشته دا خو څنګه چللې ها خدین زه ورځه ورځه روجي اوسه دا سوي ته سوي الله په امان لوی لوی زه ورځه دا خبر شیطان تم یو ورځ چای خدای الله درته ما بي ګټو کړو ورسو په خبر ای واړه به پرې نه دي انا وتی نه تی ما تر اپره دا شیطان ایم پوزل را اوسه دا خو دا موږ دا څنګه کړې ما کنه دا اوس ګردا ستنه زه سر کوړ دې تا کې اوس دنه
داره ها واړه خو بوزي او لیدل تکینی کنه او تاسو هم د کمیونټی کې پاتې کیږئ کنه تاسو ماته خو نمونه وي زمانم شفیع الله عزیزی ده د کوم ځای وطن کې د افغانستان نه د کابل کابل ښه صحیح صحیح څنګه ځای زيبو دازي خدای مراوله پاکستان نو بس تا خو خبره چې تا تا ختم یو دنه زو ما د پته روزه زم خطګی ما تاسو خطګی یوګی خو سر پسې چې کم نه مطلب دا دي چې وګی شی به خو زه دوته پوزه تاسو نه کول غواړم دنه تلونه مخکې دا ختم خو شو کنه مطلب ختم شوه دی او دا پروګرام تاسو کول او دا منګه د تاسو په قربتو کې شوه دی چې فکس تاسو دی دا هر کال دی منګه یو هغه دا څورته وي هر کال دا د پدا سی پروګرام زکو ما بس دوه سی پروګرام او خورا کو نن ټول کور کې ته ټول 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 بس ماشاالله زه دا خورا کو نه ماو ټول بدرنګ بولونی ما ساتي نرا خبره نو بولانی دی پکې قابلی پلاو قابلی پلاو مکور کې جوړ کړل بولانی مکور کې جوړ کړل حلوا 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 راشکته دی ستانک زېزه ما نه خدای راشکته دی هرشه ستانک زېزه بغرا دی خوشې بغرا دی خوشې تاسو دی خوشې زمانه داراشه کته ودیږي هیریږي يرشوي وکړه نه چرته تاسو زنګ والو کالم راتو کو ټلیفون راتو کو تاسو راته یار کړو سلک سات پس سره بیا بیا ویمه مشکل څه خدای ټول ملګری دلته پتی کمیونټی کې دی علاقې کې پاتې دي ټول ټول دا منګه ځان دي ټول ستاسو بس منګه همیشه داسې پروګرامونه او دا نور ورځې کوم پروګرام په جمعات کې ها دا نه هیڅ ورځې کاتې هیڅ ورځې تاسو سره هم په جمعات کې ها ناس او اوس دا ته دیونه تاسو په کور کې او تراوی مو کول دي تراوی مو کول دي تراوی هر شهر شپه موږ تراوی کوو چې له دې وروسته نه هم نه جمعات سره رول دی په دې کمیونټی کې تاسو کمیونټی پر جمعات رول نور سره د تراوی د مونږ نه علاوه نور پکې سره رول دی ما شومان ته سره کو نور کو نور له کمیونټی مسایل چې ټول حالت کې یو دا نه وی څوک سره ځي اوس لکه چې نه وی ماجری څوک سره ځي دوی هیڅ مشکل نه لري لکه په خوا چې موږ درلود پری کال په خوا چالو کال په خوا ډیر مشکلات سره نن سبا ماشاالله ایږي جمعه په برکت ډیر سہولتونه او ډیر فسیلیټیانه دي خلکو ته دا نیو خلکو ته هر څه چې انشاء الله صحیح مطلب دا دی چې نوې افغانان چې د افغانستان ناراضي نو غي مثال داسې دی لکه د یو کور نه چې بل کور ته ځي احساس نه کوي چې دوی ماجر سوي دي یا تناسي دي یا امریکا ته راغلي دي یا د پریشان سره مخ دي ان شاء الله دې کمیونټی کې ډیر لوی راحت او ډیر خوشاله او او د ماشومان سکولونه د هر څه صحیح دی مطلب دا صحیح سره دې سره ملګری خوراک کوي زما ته ګوري اسنه چې په مزه مزه لګي زم چې پرې دی په کولو مټ خوراکو کې روزه و کنه نو تنګو مې نه هم د دې سره ټول ملګرو نه اخلم اجازه تاسو ډیر مننه کوم او خوشاله اوسه ژوند دی اوسه ګړندی اوسه او یو جهان مننه ټولو نو عقیب جانا اجازه دې کنه الله پامان الله پامان الله پامان نو ملګرو زب بار زبر لړما ها تاسو کتل چې شفیق ستانک زیسه په خپل کور کې پروګرام کړو او دا د روزماتي پروګرام روان دی او زه خو په روانم روان شم کنه نو تاسو کتل چې دا غیسل کې په مزه مزه خوراک کو نو زه ځکه دی خور عالم ما ویاس نه چې په مزه مزه خلیم ول تاسو په تر مخه د کاله خبره چې تیز تیز خوراک نکړي نو ماته دا خودل چې پښتانه او افغانان دلته په امریکا کې سمره یو موټی دي او څنګه دا غي ژوند ګور ځان لکه کوم دی وړه غونډه کمیونټي دا وړه غونډه ټولنه ده یو بل سره په مینه محبت پاتې کیږي ټول راځي شوی دی روزه ماته میوزي کی تراویم میوزي وکړي ختمونه میوزي وکړي ماشومان یو بل سره لوبیم کوي نو راشکه ته دیږي پښتانه ځای صاحب خبره نه زه به پښتانه ځای صاحب ورته لاندې ما خبره ده پښتانه ځای صاحب ماته نن را یاد کړل نو زه هم تاسو نه اخلم اجازه تا چې چرته هم یې ګوره نو ژوند دی اوسه ګړندی اوسه او د ویلا پامان.